welcome to our online learning program. In this program, we will teach you how to learn grammar in all parts of grammar. سلامونه دوستانو د ګرامر د زده کړې په دې پروګرام کې زه تاسو ته هرکلی وایم چې دغه درسونه به انشاءالله تعالی د ګرامر زده کړه به د پیل نه تر پایه پورې زموږ سره د سمون ایجوکیشنل سینټر له طرفه همداشان د سمون آنلاین ټي وي له طرفه تاسې هره اونۍ 2 یا 3 درسونه به موږ تاسو ته د ویډیو له لارې برابرو ملتی مو وکړئ. راځو پیل کوو له ګرامر نه. نو د ګرامر تعریف ووایو. Grammar. The scientific study of a language is called grammar. The scientific study of a language is called grammar. د ژبې علمي زده کړې ته ګرامر وایي. یو بل اسانه تعریف دا هم دی چې grammar is the rules by which we can learn to read, write and speak any language correctly. ګرامر هغه قواعد دي چې د هغې په واسطه موږ د هرې ژبې لوستل، لیکل او خبرې کول په سمه توګه زده کوو. راځو اوس لینګویج ته چې لینګویج یا ژبه څه ته وایي. ډیری وخت موږ دا تعریف کوو چې ژبه د افهام او تفهیم وسیله ده. بالکل درسته ده. ژبه د پوهولو چې بل کس ته پوهې کې او یا د پوهېدلو د بل کس نه ځان پوهې کې د دې وسیله ده. نو دلته یو بل تعریف کوو چې language is the means by which a person shares his ideas, thoughts and feelings to another person. ژبه هغه پدیده ده چې د هغې په واسطه یو کس خپله نظریه، وینا او احساسات د بل تن سره شریکوي. word یا کلمه څه ته وایي. A meaningful letter or group of letters is called word. د معنا لرونکي توري یا تورو مجموعې ته کلمه وایي. دا مقصد که چیرې یو توری هم وي او معنا ولري هغې ته کلمه ویلی شو. ځکه آی د آی معنا ده زه، د آی د پښتو معنا ده زه. دغه ا چې ده د خپل هم یو کلمه ده. یو ابوک یو کتاب، یو بیله کلمه ده او کتاب بیله کلمه ده. بوک معنا کتاب. دا کلمه چې BCD ده یا ADFA ده. دغه بالکل معنا نه لري، د څو کلمو مجموعه ده، خو کلمه ورته ځکه نشو ویلی چې معنا نه لري. راځو دوستانو سینټنس ته. سینټنس واټ از سینټنس؟ جمله څه ته وایي. یاد ساتئ چې جمله د انګلیسي ژبې په زده کړه کې ډېره اهمه ده. ځکه دا اوس چې کومې خبرې موږ کوو دا موږ جملې جوړو په اصل کې. څو جملې چې را برابرې کړو نو دې کې موږ خپل هغه مقصد او مطلب بیانولی شو. Sentence is a group of words which gives a complete meaning. یاد ساتئ چې جمله د څو کلمو مجموعه ده کوم چې یوه مکمله معنا ورکوي. جمله د کلمو مجموعه ده چې پوره معنا ولري. یو بل تعریف یې داسې هم کوو چې sentence is a group of words which has a subject and a verb and makes a complete sense. example ته وګورئ. we are studying English. دا we دغلته چې دی subject دی or to be verb دی studying فعل دی او English چې دی دا complement دی. خو اوس راځو praise تا. praise معنا عبارت. د praise مقصد د عبارت is a group of words which does not give a complete meaning. عبارت د کلمو مجموعه ده چې پوره معنا نه لري. دې ته په پښتو کې نیمګړی عبارت هم وایي. اوس راځو نورو مثالونو ته. in the classroom په ټولګي کې. on the road په سړک باندې. که زه چرته دلته یو بله جمله ولیکم چې I am in the classroom، زه په ټولګي کې یم، دې ته وایي جمله ځکه چې دا پوره معنا لري. in the classroom په ټولګي کې on the road دا عبارت دی. I am walking on the road. بالکل دغه یو بشپړه جمله ده. او که داسې ووایه چې on the road دا معنا نه لري، مقصد یې دا دی on the road معنا په سړک باندې. او که داسې ووایه چې I am walking on the road اوس مکمله
جمله شوه. ډیره مننه چې تر دې دمره سره پاتې شوي. تر یوې بلې ویډیو پورې مو په رب سپارم. هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ. Thanks for watching and don't forget to subscribe to our channel Extreme Latest.